خدایه بخښنه درنه ډېره غواړم، ته زورور یې، زور له تا سره دی. ستا له مخلوقه په زړه داغ لرم، د دغې داغ ټکور له تا سره دی. دا لیونۍ دنیا دې ونړوه، سیندونه ستا دي اور له تا سره دی. خوښه دې کوم یو چې رالیږي راته، زما تربوره ورور له تا سره دی. دا ګونګسې مو له پخوا اورېدې چې زموږ واک به بیا جلاد نیسي. څوک به پخوا د مردباد کې اوسي، څوک به طرف د زنده‌باد نیسي. د تاریخ سپینې او سپېڅلې پاڼې د ځینو ځینو خلکو یاد نیسي. دا سپین لباس کې د لستوڼو ماران رانه کابل نیسي، بغداد نیسي. خدایه بخښنه درنه ډېره غواړم، ته زورور یې، زور له تا سره دی. ستا له مخلوقه په زړه داغ لرم، د دغې داغ ټکور له تا سره دی. خوښه دې کوم دا لیونۍ دنیا دې ونړوه، سیندونه ستا دي اور له تا سره دی. خوښه دې کوم یو چې رالیږي راته، زما تربوره ورور له تا سره دی. خوب مې لیدلی دی حیران یم ورته، تیاره را پورته شي او لمر وخوري. یوه بلا په منډه منډه راشي، رانه سیندونه وخوري، غر وخوري. یو څوک په چل د آبادۍ په نامه زور رانه واخلي، رانه زر وخوري. بیا رغونه که همدومره وي نو خوب مې لیدلی دی حیران یم ورته، تیاره را پورته شي او لمر وخوري. یوه بلا په منډه منډه راشي، رانه سیندونه وخوري، غر وخوري. یو څوک په چل د آبادۍ په نامه زور رانه واخلي، رانه زر وخوري. بیا رغونه که همدومره وي نو دا څو پلچکه دې ستا سر وخوري. خوب مې لیدلی دی حیران یم ورته، تیاره را پورته شي او دا ګونګسې مو له پخوا اورېدي چې زموږ واک به بیا جلاد نیسي. څوک به پخوا د مردباد کې اوسي، څوک به طرف د زنده‌باد نیسي. د تاریخ سپینې او سپېڅلې پاڼې د ځینو ځینو خلکو یاد نیسي. دا سپین لباس کې د لستوڼو ماران رانه کابل نیسي، بغداد نیسي. خوب مې لیدلی دی حیران یم ورته، تیاره را پورته شي او لمر وخوري. یوه بلا په منډه منډه راشي، رانه سیندونه وخوري، غر وخوري. یو څوک په چل د آبادۍ په نامه زور رانه واخلي، رانه زر وخوري. بیا رغونه که همدومره وي نو دا څو پلچکه دې ستا سر وخوري. د قدرتونو او کمال خاونده، دا بندگان دې ولې رنګ بدلوي. نن په یوه سبا په بله درومي، هره ورځ نوی نوی څنګ بدلوي. سړي خواره را درومي ډلې ډلې، سپېڅلې سوله مې په جنګ بدلوي. داسې مشران مې درله نه دي په کار، زما کلتور چې په فرهنګ بدلوي. قدرتونو او کمال خاونده، د قدرتونو او کمال خاونده، دا بندگان دې ولې رنګ بدلوي. نن په یوه سبا په بله درومي، هره ورځ نوی نوی څنګ بدلوي. سړي خواره را درومي ډلې ډلې، سپېڅلې سوله مې په جنګ بدلوي. داسې مشران مې درله نه دي په کار، زما کلتور چې په فرهنګ بدلوي. تا د صلیب نشان په توره والی، په دغه توره مسلمان وجني. یو افغان غېږه کې نږدې کړي ځان ته، په هغه بیرته بل افغان وجني. تا د صلیب نشان په توره والی، په دغه توره مسلمان وجني. یو افغان غېږه کې نږدې کړي ځان ته، په هغه بیرته بل افغان وجني. خپل انجیل شا پورې تړلی ګرځي، خو لاروي د پاک قرآن وجني. تا د صلیب نشان په توره والی، په دغه توره مسلمان وجني. یو افغان غېږه کې نږدې کړي ځان ته، په هغه بیرته بل افغان وجني. خپل انجیل شا پورې تړلی ګرځي، خو لاروي د پاک قرآن وجني. زما زار د لیونی کاشنا چې په سوکانو باندې ځان وجني.
زما ولس نه دې څرمن ایستلې خپلو بچو ته ترې خیمه جوړوي له خپلې خونې ستړی ستړی راغلی زما په خونه کې دمه جوړوي سپینې او تورې ټاپې ستا سره دي څوک خلیلزاد څوک اسامه جوړوي ته زما ولس نه دې څرمن ایستلې خپلو بچو ته ترې خیمه جوړوي له خپلې خونې ستړی ستړی راغلی زما په خونه کې دمه جوړوي سپینې او تورې ټاپې ستا سره دي څوک خلیلزاد څوک اسامه جوړوي ته د بدرنګه تاریخ توره څیره دا څه بدرنګه ډرامه جوړوي زما له سره یې غرور اخیستی زما له سره یې غرور اخیستی زما یې قام په زولنو تړلی بس د خان ښه وایي نارې وهمه لکه غلام په زولنو تړلی زما منبر یې په ګولو ایشتلی زما امام په زولنو تړلی زما له سره یې غرور اخیستی زما یې قام په زولنو تړلی بس زما له سره یې غرور اخیستی زما یې قام په زولنو تړلی بس د خان ښه وایي نارې وهمه لکه غلام په زولنو تړلی زما منبر یې په ګولو ویشتلی زما امام په زولنو تړلی بې ګناه زړه مې دی خپل سري جانان لکه صدام په زولنو تړلی مننه همدومره بس دی